د همدې خبر په تړاو د لاباس لپاره پخوانی افغان ډیپلومات ښاغلی عزیز مارج له لندن را سره مل دی. مارج صاحب سلام، مننه چې فرصت مو راکړ. د روسیې د فدرالي امنیت د رئیس دغه څرګندونې په څه معنا؟ بهرنیان څوک دي چې د افغانستان په چارو کې غواړي لاسوهنه وکړي؟ مننه د سلام وړاندې کولو تاسو تخنیکي همکارانو قدرمنو لیدونکو ته. دا به ځای ګورئ، موږ باید یو شی هیر نه کړو. په دا بعضې مسایل چې موږ ته کوم امتیاز راکول کېږي، خلک وایي صفات کوي یا څه کوي، دې باندې باید ونه غولېږو. صحیح ده چې افغانان په تنهایي باندې کولی شي، حکومتونه په تنهایي روان دي، اداره هر څه جوړولی شي، اما حقایق هم بیا درک کړو. لومړی دا چې موږ په دې باندې پوهېږو چې روسیه او غرب حریفان دي، دوی سره حریفان دي او دوی یو بل سره سیالي کوي، او همدا وجه ده دا 50 کاله شاوخوا افغانستان کې دوی د جګړو نیابتي ډګر ګرځېدلی ده. که مجاهد و افراطي ډلې ویله یو خوا جوړ دی، خو معلومه خبر وه چې د سعودي و د غرب پیسې وې، پاکستان یې مجري وه، او په سپینه ماڼۍ کې ناستې پاستې وې، پرېکړه همدې خوا ته کمونستانو ډلې وې، فکرونه وه له شوروي او له روسیې نه راروان وه. دغه وه چې بدبختي په افغانستان کې بیا همدغه پروګرام دوام درلوده، د جمعیت ډلې ته د شورا نظام ته روسیې کومک کاوه، د حزب اسلامي ته پاکستان کاوه، وعده ته ایران کاوه. همدغه پروګرام مخې ته تله تر اوسه پورې، اوس هم دا یوه برخه د همدغو پالیسیو ده. روسیه غواړي چې مثلا بخنه سره غربي هېوادونه افغانستان ته رانږدې نه شي، ځکه د جو بایدن خبرې موږ اورو که نه، خبرې کوي مثلا د داعش پکه نورو پاکله، روسیه په دې باندې خبره ده. خپله دغه داعش په دې داسې په افغانستان کې وګوره، ظاهر قدیر په پارلمان کې په واضح توګه وویل چې په شینواریو کې، په چین کې، په نورو ولسوالیو کې هلیکوپټر راځي داعشان کته کوي، او کله چې جنګ د طالبان هم امریکایان ولي او داعشانو ته اکمالات کېږي، بیا کرزي ورته خبره وکړله چې داعش د امریکا له خوا نه جوړېږي. دا خپله منبع دي. یا مثلا علیف اکبر په هغه وخت کې دا خبر وکړه، په هغه مهال لا تور هم و چې داعشان ته په هلیکوپټر کې کښته پورته کوي، په بابا جان باندې دا تور و، په شمال کې په تاینور باندې دا تور و. نو دغه مسایل اوس هغه چین امریکایان دا تللي دي، اوس دغه داعشان مسله هم کمه سوې ده، هم طالبان له دوی سره نه دي جوړ، ذاتي نه جوړېږي، ځکه دوی د خراسان او داعش خراسان او دا قصې کوي و منبع له بلې خوا نه ده. دغه لپاره دا مسله اوس دوته یادېږي چې مثلا دا کار کوي. اما دا چې ویل کېږي چې مثلا طالبان په خپله که چېرې بهرنیان، یعنی امریکا یې منظور ده، یعنی غرب ده، ناتو یې منظور، د روسیې د امنیت رئیس فدراتیو دا خبره چې کوي، عادت یې هغوی دي چې وایي چې دوی کولی شي په خپله هم حکومتداري وکړي، هم امنیت ونیسي، هم دوی کولی شي خپله آبادي وکړي. معنه دا غلطه خبره ده. ګورئ، په افغانستان کې د اقتصادي منبع نسته، پراخې فابریکې نسته، د افغانستان زراعت مهار سوی نه ده، د افغانستان اوبه مهار نه دي، بندونه جوړ سوي نه دي، لا تر اوسه برق وارداتي ده، نیاز و اړتیا نړیوالو مرستو ته لري که دا 20 میلیونه هر هفته کې رانسي، یا نور مسعدتونه ونیسي، د ملګرو ملتونو په بخنې سره تل دغه جمله ویل سوې ده، که چیرې بهرنیان پرېږدي افغانستان به جوړ سي، او دغه تر ډېره ځایه فکر کوم شاید دا خبره تاسو هم تصدیق کړئ. د یو تحلیلګر په صفت که چیرې د بهرنیانو لاسوهنې نه وای، نو افغانستان به دې وضعیت کې نه و. فکر نه کوي په دې برخه کې د روسیې د فدرالي امنیت رئیس دغه خبره واقعي کړې ده؟ دا سیاسي لیول کې رښتیا ده. که سیاست کې په افغانانو کې څوک تفرقه ایجاد نه کړي، د خراسان او د افغانستان خبرې، د پښتون او تاجک خبرې، افغان او افغانستاني خبرې، د ازبک او د هزاره خبرې، د سمت او د قوم خبرې، د فدراتیف او مرکزي خبرې، دغه پدیدې چې له دې باندې راځي، بلکل د افغانانو خپل منځ کې لکه پخوا جوړ و، جوړ به وي، دغه کومه ستونزه نشته. او د امنیتي لحاظ هم بیا نو جګړې مبیل دې ته نه جوړېږي، دا جګړې به نه وي په افغانستان کې. نو د روسیې که مطلب دای چې بیا ته امریکا بیا لاسوهنې په افغانستان کې داعش ډله جوړه نه کړي، د القاعدې ډله جوړه نه کړي، او دلته ټي ټي پي پاکستان چې تر شا یې بیا غرب ولارده دا ډله ته رانیسي، دې خوا ته زینبونو، فاطمینو، جیش المحمدي او دا قصې، جیش العدل دا وړاندې رانیسي،
بیا په هغه صورت کې د فدراتیف د روسیې د امنیت مشر دا خبره رښتیا ده چې په خپله یې پرېږدي خپله جوړوي او که چېرې بیا حکومتداري او اقتصاد ته خبر راسي دا بیا افغانستان په خپلو پښو لاندې مادونه چې راوځي دا هغه ستاندرد معیاري نرخ باندې مارکېټ ته نه رسېږي. دا وګوره یعنې موږ همدا اوس هم د مجبوریته ډېر د ارزانه وړیا په توګه تقریبا ورکول کېږي. نړیوال باید ټول راسي ته نړیوال مارکېټ نړیوالې نمایشګاه به جوړې سي. هر د نړۍ ټول هېوادونه باید دلته اته شي تجارتي اصول ولري. دا مارکونه باید ستاندرد معیاري وسي. ډېر کم دی غواړم لنډ که راته وایې دغه خبره چې د روسیې د فدرالي امنیت رئیس کړې څومره خپله روسیې ته صدق کوي؟ دانو یعنی منظور څنګه یعنی خپل روسیا یعنی روسیا غواړي چې په افغانستان کې لاسوانه ونه کړي. لنډ راته د اوس لاسوانه هم د اوس روانه ده. تاسې وګورې غیر مستقیم توګه چیچنیان دلته دي د نوزاد اسلامي تاجکستان دلته دي دلته مثلا د نوزاد ازبک دلته خلک کته پورته ګرځي. دا په خپله د خپله د مقامات ډلې ته یا نورو ته خپله روسیا هم د اوس مرسته کوي. دلته خو ما ویل سیالي او رقابتونه دي. دې ته باید موږ ډېر پاملرنه وکړو. بیا نیابتی جګړو قربانی مې ډېره مننه مارس. موږ باید جن افغانستان ته فکر وکړو چې موږ خپله څه کوو په کوم حالات روان باید تکیه وکړو. ډېره مننه. که چېرې افغانانو په دا درې کاله بخښنه طالبانو کولی شي اوس به مکاتب قانون به جوړ. ډېره مننه. کابینه به دایمي وه خو په تنهایي نه کېږي. دغه څه یوه نړۍ مننه د پخوانی افغان ډیپلومات ښاغلی زما چې موږ ته فرصت راکړ.